السلام علیکم ملګر امید ساتم خبر ای روانه ما مریتا په یو نوی چکر باندې او کوشش کوم چې خيستا ویډیو دل جوړ کم که تاسو هم مریتا تلغواړی نو دغه مکمل معلوماتي ویډیو ستاسو لپاره مونگ سحر تقریباً چھ بجے خپل سفر آغاز کو او دا د قدرت نظارے انجوائے کو او ځان برسو د مری خایستونو تا ملګرو زمونږ سفر روان دی تاسو مری ته راتله غواړئ تاسو په دوو لارو باندې راتلی شئ یو مری ایکسپریس وے ده او دویمه مری جی ټی روډ دی که تاسو سره غټ ګاډی وي د فیملی سره یې او یا در سره یاران دوستان سیوا وي کوشش کوي چې په جی ټی روډ راشئ په دغه وجه که ستاسو په ګاډي کې څه قسمه خرابي راشي نو تاسو به یې په وخت باندې صحیح کولی شئ مونږ تقریبا نیم سفر کو او لگ سفر را تا پاتی دے ملګر تاسو کتے شئی سفر روان دے او تاسو مریتا ہر قسمہ گاڑے پاسانے سرا راوستے شئی پا جی ٹی روڈ ہم او پا ایکسپریس وے باندے ہم مونگ تقریباً پنزا یا شپک کلومیٹر لار پاتے دا او زان برسو مریتا او دا آغین مخ کی نور ہم ویڈیو گانی بکو آغا بتاسو سرا پا مختلف حصوں کی تقسیم ہو مونگا مری تا تقریباً رسیدو والو او سحر وقتی دے مونگا سفر شروع کرے او تقریباً پشپک بجی او مونگا پلارا وقت تر وقت تا ریکارڈنگونا کول شاٹونا غستو پا هاگا وجہ زمونگا وقت دیاتو لگید دونو بگر کی گیا اس میں شروع گو د اسلام آباد مین خار نه مری پورې تاسو هر قسمه گاډی په اسانۍ سره راوستی شئ تاسو ته په لاره کې قسمه قسم ښکلي نظارې میلاویدی شي ښه ملګرو ټایم تقریبا سهار 8:30 بجې دي او موږ راورسېدو مری مال روډ ته او یقینا چې هغه خلک چې راغلی دي دلته شپه تېره کړې ده هغوی راوتي دي ناشتې وغیره کوي او وخت تر وخته به بازار ورو ورو ګرمیږي تاسو ته د مری مال روډ کم بازار دی تاسو ته د دې نه د ژوند ضروریات هر قسمه څیزونه میلاویدی شي
مری مین مای روډ نا او امید دې چې دا غوړ یو بس تاسو په خچوي وي کوشش وکاو چې نور درته خسته معلوماتي ویډیو شریکو.